دا تاکوٹ کې علمزیب خان هر څه به خپل کار به کوي موږ نور زیات نه یو خبر خو د توحید مسله کې دو زمونږ ملګرتیا ډېره پخوا کړې ده زمونږ استاد شیخ القرآن د پنجپیر ړومبی ځل الهي ته راته جمبېړې په جالۍ پورې کړی بیا د جمبېړې نه جاله لاو کړه سجبیار ته اوس خو زانګوګانې دي روډونه دي سجبیار ته سجبیار نه بیرته بیا هغو شیخ القرآن رحمت الله علیه په آس باندې و او علمزیب خان سره ټوپک و د اردلي شکل کې شیخ پسې روان پوه شوې کمی هر چا کی هغه به هغو ته پته موږ نه یو خبر موږ کې څو کمی دی الله دې موږ معاف کړي خو دې سړي موږ له په توحید کې لاس را کړی او شیخ القرآن رحمت الله علیه ته ویلي وو ته د شرک بدعت رد کوه ټوپک مما سره نو په دې علاقه غیر په کتبه ورسره دی د نوکر په شکل ګرځېده دا د دو د خاندار موږ سره یو احسان دی پوه شوې نور موږ چا کره ډوډیانو له نه ځو چې دا د هغې پالټۍ خبره وکړه د هغې پالټۍ خبره وکړه نه موږ چا کره بالټي ډکوو موږ بالټي چا کره نه ډکوو خو څوک چې ښه وکړي هغه ښه هم نه هېروو دا یو دیني غیرت موږ له الله را کړی دی او دا موږ ته قرآن ښولی دی ته پوه شوې په دین کې زموږ ملګرتیا یې کړې ده دا ښه کار وکړه دغې خبرې پورې زه صفت کولی شم نور د علاقې مشر و کمی به ذاتي به هغه به هغو ته پتې موږ ورسره پاتې شوي یو خو دا یو احسان یې و او د پاکستان اسمبلی کې د شرابو او د نظر د غیر الله رد کمتر بچا کړی د علمزیب خانو چې موقع باندې هلته و یو موقع باندې او د قرآن آیتونو باران یې پرې وورو او د نظر د غیر الله او په شرابو باندې رد وکړو پوه شوې امي سړی دا ولې دا دې خو قرآن والاو سره تعلق دی ته پوه شوې الله دې غریقي رحمت کړي الله دې موږ تاسو ټول معاف کړي